بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم و رحمت الله و برکات بیا هم خره غلس تو یم ګرنوز د کون کو تاسو ته په دې هله چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ د دې ترڅنګ هله دا ګرنزه کوونکې چې د مسره په تلګه کیشتن لري او همخه او جوړ اوسئ خنابران زکون کو رابشن په لومنی سر کې بزتا سو تا د نن ورځې لپاره په جنم ګرنوز زکون کو نن موږ دی ولسم ټولګي پښتو مضمون پنځوشتم لپاره د ويمه برخه عنوان هم د پښتو ادب په پښتو ادب کې د مېرمنو برخه کومه پانه په پا ګډ سرلولو یو څلور ابیایمه پانه په پا ګډ سرلولو تاسو هم ګرنوز زکون کو دی ولسم ټولګي پښتو مضمون کتابونه لزان سر راوخلی یو څلور ابیایمه پانه خلاص کړی تر سو دغه شاعرانو پاړه دغه خزینه شاعرانو پاره موږ بلما تر لاس کړو نو ګرامز اکاؤنٹ کومه خلک دې چې نه ول واس پړم خبداوي چې د تیر وسحات اهمي او لنډه کتنولر ګرامز اکاؤنٹ کومه تیر وسحات پنځو شتمون واسټو د مړی برخی وا چې په پښتو ادب کې د بیرمنو برخه وا په تیر واسټ کې موږ سوت نه د شاعرانو پیژندل چې راغ وسخی وزرغونه کا کړوله ميرمن را به او همدارنګ ميرمن لیک بختوه د غدري شاعرانو موږ په تیر واسټ کې و پیژندلي او همدارنګ ګرامز اکاؤنٹ کو تاسې مې کول نه د همسوار له و چې تازه بدیدو غوټرو شاعرانو پاره معلومات نوی اګرانه زکاونکو تاسو خپل کورنیدند تر سره کړی ده هو استاذي ډېر ښه افرين کنه ګرانه زکاونکو دغه و زموږ د تیر واسه پاړه چې تاسو بیا هم معلومات درکړل او کورنیدند محمد د واسه پاکه هرمر زګورم تاسو هم که په تیر واسه کې هرڅونځ درلوده لمس خیو په پختې ځب ان شاء الله چې تاسو په ځواب درکړم نورو به شکرانه زکاونکو خپل نوایل واسه پای کړل زموږ ته ملاتړ لپاره بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کیږي تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغوس خبرمن شئ که څنګه چې مخکې هم تاسو معلومات درکلل زموږ نوې لواس 25 تمو لپاره دویمه برخه په پښتو ادب <تصفح> کې د میرمنو برخه یو سلو ابيایمه پانه نو ګرامر زکاون کو راځي په لومړي سر کې د لواس مخ ته از مونږ دینل زل واس مخ ته دا چې مونږ لواس لپاره مخه څه خپل ولول د لغتونو معنی باندې پوښو او په خیره کې د دې لواس بشپړ مفهم ترلاسه کړو یعنې زکاون کو ز تاس لواس ولول ما او هم دا رنگل کلچ لواس خلاصول به ز تاس ته تشریح کوم نو خو په دا چې هر شاعر چې ما تشریح را دغه پاړه هر شاعر چې ما تاس ته ولول وسله تشریح به هم کړم لغ نورو سوبېلار شو بل شاعر به وپیژنو سیدا هو استاذ دې خنو راځو ګرامر زکاون کو ته میرمن شاعر یې پاړه د تلولو ميرمن سايرا د لغمان د سيد زيورشاه لورده دچا ميرمن سايرا د لغمان د سيد زيورشاه لورده د زګو د زګیدو نيټه یې 1291 هجري خدل شويده د وغه د دې علمي لغ خپل پلاسخه کړې دې په پښتو ادبیاتو کې د رحمان بابا شعرونه ډېر خوښو مېرمن سایره پر پښتو سر베ره پر دری جبا هم په هدا نوموړې پښتنه شاعرې خپل شعرونه کې د پښتنو د پرمختګ لپاره ډېر هلی لري دمیرمن صایری شیرونه اخلاقی رنگ هم لري په خپلو شیرونه کې انسان ته لچل او فریب نه د ژوند غورولو لار خوبه نه کړی دا دمیرمن صایری شیرونه د انساني زلسوي او اسلامي ورورولي یو په زړه پورې بیلګه ده لاندې د شیر یبا بیلګه ولولې توبه د ریا د دی دیندا رې نمه توبه ده مسلمان زړه ازارې نمه توبه ده یاونیالګې د مېګ دې بلی به کاګې د دې پټې به خنې نمه توبه ده چې تسبيح وی په لاس بغز په زړه کې خدای یاد ارنګي شيخي نمه توبه ده چې د بلچا بدنامي باندي خوخیږي د کچا مسلمانې نمه توبه ده په خوله وباس توبه په خوله تنبیه الله داسې رحزنه نمه توبه ده سائرہ د ننګیاله یو ظلم خوړه د بې ننګو رورولې نمیتوب ده ده هم وګران زکونکو ابرمن سایرا چی ميرمن سايرا د چالو ربا د لغ د لغمان د سيد برشا لور ولګران زکونکو په 2019 هجري شمسي کال کې د زګیدنه انيټ اټکل شوی د چا په دې کال کې د زګیدره ده همدارنګ وګران زکونکو خپل علومي لا پلار څخه یې زکړی ته همدارنګ د دې ادبیتو برخې درحمان باباشیر نه ډیر ځخې د همدارنګ په دريجه باندې هم پوهېدله و و و و دا س شعرونه لیکل چې پاغه کې اخلاقی جنبه ولري او همدارنګه دیور ولري جنبه ولري او همدارنګه خلکو ته د لارښوونی مثلا په شعرونه کې لارښوونی خلکو ته داسره کولې نو دغه دی مرمن صایری پاړو چې ما تاسو د شعر نمونه هم ولول وسله اوس برا شکرونه ځکون کو یو بل شاعر به هم ستازه درو په جنم چې هغه hazardous هیرويده د hazardous نوم کشور دی نوموري د محمد عثمان درانی لور او د هرات اوسیدونکو به پر دې له سبسه لبیختم هجری خمر کال کې د محرم د میاشه په 15 بشتمه نیټه په هرات کې کېدلې ده د وخص ذکرې په خپل کور کې کړې دي د عربي فقہی احادیس او نور دینی کتابونه یې لواستې دي مېرمن حزقه په پښتو او دري دواړو کې شعر نوي لیدي او نثر یې لیکلای دی د اشعار او نثر مجموعه د آثار آثار حزقه یې روي په نام یادېږي حزقه په پښتو ژبه او ولس مېنه باندې د هغې دواړو پر مختګي د زړل ته لا وخت وګورځا کوم کو حاڅه قهروي همزه موږ د پښتنو شاعرانو لړلسه خده همدرنګ محمد عثمان نورو د زهرات او سیدون کې و په دیر لسو سل وختم هجری امریکا کې هم ادا زه کېدلې و نوګران زکون کوم منهزقه دې فقهي د عربي د حدیث دی ده. او دت نور ډیر ديني کتابونه издکړي وو دا په پښتو او دريجه به باندې دواړو شیرنويلې ته خو زیاتره په پښتو ژبه سره ډیره زیاته مینه درلوده او د آثار او د نثر مجمعې د اشعار او د نثر مجمعې د آثار هزا قهيریو بنامه یا دیږي نوګران زکون کوم تاسې د هزا قهيریو کوم د شعر نمونه نه درالو تر وروړي نو فقادت مونږ د هزا قهيریو په اړه معلومات ترلاسه کړو د هغې د نثر یو بیلګه راغلې ده ګران سکونکو د هزا قهيری د نثر بیل دا. اما اخر خبره د چی جبد یو موهید په ټولنیز اوناتو کې ژورا غیزلري د هرې جبې لهجه مخصوص اثرات لري چې د هغه د خبرو کوونکو ملي خصایص زيني پرا سرګنديږي نوځک د ځوانو لیکوالو محترمه ډلې څخه هیله کوي چې د خپل ملي ژبې په ژوند کې কবলو کې تر خپل واسطه لري زیار کا زیار وکاږي او په دې خوګه خپل احساسات څرګند او نشر کړي د دې لپاره چې خپل ملي شهمت بزای او د ټولنې اخلاق د خپل ملي او عاطفو په قوت اسلاح کاندي قومي او ولسیه والي دې په صحیح ډول سره ژوند دې ژوند وکړي او شیر بیل گئے هم را غلید کرن زکاون کو د هم د شیر و بیلګه ویل دي چې فکر وکړه ای ملتھا د پښتون ترقيه له هر خواد روز افزون هل پاس نن زحمت واخلپزان زیار وکاګه پسنعت او په عرفان که هر ځای لري دعواد مليات خپلزان وګڼه خادم د مملکات ولین بکروبیا فخر مسررت شو پيدا د ملي جبي اهميت زدا کول هم د دې جبیلوی کمال دی پری خودلې هر پختون لره ډیر آر دی په وطن کې د ملی جبی نوبت دی ننجاری په هر خوا کې علمیت دی رياليزم راي پختون آزاد بیان بيدار کړه په علوم او فنونو دی تلوار کړه د مکتو د دې وطن خدمت گارانیو په نر او خزي یو تربل فدا کارانیو راځي ټول چې په ملي ژبا وینا کړو په اصلي صورت خکاره ځان په دنیا کړو دو. هر پختون د ملي ژبه طرفدار دی طرف ک ادیب دی ک کاسب دی زمیندار دی حاځه قه شیرونه وای خواري کاندي په لیکلو د پختو کبشي وړاندي حلو ګرانو زاکونکو د حمید بیرمن حځخه د شیر یوانه موناوله چې ماته استول وستله او هم دا رنګ د نثر یو بلغه مهمه موصله چې ډیره روانه او ساده او خغه جباندې لیکلې وو اوس برا شو میرمن حمیده بولولو ګرانو زاکونکو میرمن حمیده هم د سید حضرت شاہ لور ده په 1291 هجری شمسي کال کې په ننګرهار کې یې د لیدا میرمن حمیده نه یوازې په شعر ویلو کې روانه تب بدللو ده بلکې په نثر کې هم روان د ښکل کول میرمن حمیدی لوړ کتاب څخه لښیر ویلو سره مینه درلوده د میرمن حمیدی اشعار ډیر اسان او خوږدي میرمن حمیده پر ډیر مسو نه درشم هجری شمسي کال په حق رسیدلیده نوګرام زکاونکو امیرمن حمیدت کو امیرمن حمیدت د سید حضرت شالور ولا په 1221 هجری شمسي کال کې په نګرهار کې زیږیدلې و همې په نثر کې کار کوي همې شیر وای او همدارنګ ډېر وروختوب سره شیر سره یعنی مين له درلودله همدارنګ ډې ژات اشعار هم لري او امیرمن حمید په 1211 هجری شمسي کال کې بیا وفات شوی و راځو پر نو زکاونکو د نثر یو بیلګیلولو چې د یوې پښتنې پیغله ارمان په نام دی پیغله وای مرکې زه چې ځان سره فکر وکړم نو وایم زار شم د وطن د تور او خار او تور او تور غرل تر هغه سپین او مانایو او لولو لولو بنگلوچی واکې د بلوی قربان شوم د دې پاکي او ازادي هوانه او سرمي لګيشه د وطن د ازادي په لار کې مور ها بل ورستاره ته چې د میوند شهیدانو نقل کاوه څومره ارمان میکړی دی چې کاش کې زهم حل توای چې دغو د ازادي شهیدانو ته می په خپل سر د وبو منګي وړي وړي وای ډوډۍ می رسوبلې وای کارطوس او ټوپک می ور وړي وای او ور سره وګپوګه جنگي دلې وای دای هم دیو نصر بیلګار ازو د شیر نمونې ته زما کم نصیبا ما ویل زړه بمی خالص لیک لغهما دواړه سترګې بمی وچی شي لنما د خادمانو په ټولګي کې بشم یاده زمانہ برا سر ازي پلار سما هميشه بمی خندا وي غم بنبي نه بزان سره جوړي کوم لکه شمه پمرا د می دزړه هر ارزو وی بی بیگانه يم د دنیا للویا غما نور د سبر په نغما پزړه للو کړه زمانی نه می د سود نشي ستما شپه د هجرش وا او کده د خدای لپاره خپل مخ د راخ کار کړه سوب هدمه په نسيم دي اسفلو به دی را ویخ کړم ای زما په خوب ودا نصیبا کما خنوګران زکونکو د همو د دې شاعرې د نس د مېرمن حمیدی د شعر بلګه نوروګران زکونکو یو بل شاعر هم لوچي د چاپ نامه دا سیده حیات پیغام نسیم سیده حیات پیغام نسیم د الهاج میه التاف التاف ګل کاخیل لورده په 1970 میلادي کال کې په چترال کې ځای کېدلې و دوه ورو نیکونو یې د خپل وخت علم او معرفت لوړ مقام درلود سیدي خپل دیني زکړې لغ خپل مور او د ذکرې لغبل پلا اصخه وکړي او د پښتو یوه تکړه شاعره شوه د سیدي اشعار ډیر پیچلې ندي شهري خوندور دي لوړ خیالات نرم احساسات او باریک تشبيهات پکې دل کېږي د سیدي په اشعارو کې د پند او نصيحت مرغله لري مندل کیږي هغه د خپل زمانه ټولي نمرتاوي په خپل شوري نو کې خبرګي کړي او هڅه یې کړي چې د پښتنو پام په لو کمزوري یوته راواړوي او هڅه یې کړي چې د پښتنو پام په لو کمزوري یوته واړوي دی وینا ټول گئی د نسیم وکمه تر سر لیکلاندې په لنسبه شپږ اتیا يم کال کې خبره شویده دای هم د کلام نمونه خېر نگران زګونکو سیده حیات بيګم سوګو د الحاج ميال تافل ګل کاخیل کا نورwala همدرنګ پون نسوات د شپچترال کې زګېدلې ده همدرنګ خپل ذکر لمر همدرنګ لا پلار څخه تر لاسه کړی دی او په شی مثلا شیرونه هم ډیر زیات خواغه او ساده روان دي هغه کې احساسات خیالات د ټولې دل کېږي او همدرنګ د دا په یو د شیرو مثلا ټولګي د نسیم وګمه په نامه چې په 1986 میلادي کال کې خبره شوې د نو سره زو د دې د کلام نمونه لولو ګر زم د یار پنم تازه تازه لکه گلبی په شبنم تازه تازه زخمې زمړ مړاوی وجود میشي دلبره د سروشن په ملهم تازه تازه کاش چې زمې د عيني غندي صفا شوي پس په ځل کې می یومینه د الله شوي زمې مور شوي د دنیا لکار واره را سره واړه فکرونه د عقبا شوي خانګرانو زکاونکو دا هم ولا سیدہ حیات بیگم نسیم چې دغه پړم معلومات هم ترکللو هم درنګ د شعر نمونه مو هم ول وصله نوګرانو زکاونکو واخپره دلوس هم پات ورسیده 116 ټول شایرانه پیجندل ویو هم درنګ مونږ ډیر شایرانه او پیجندل تقریبا 15 شایرانه مو بیا هم نن ورځ ول وصله تاسو درو پیټنه ل دغه د شعر نمونه مو هم ول وصله 116 15 کړي بي ګرانو زکاونکو تاسو کورنۍ د دادا چې مطلب نږد برخه پخوره کورونه کې ول ول فعالیتونو برخه پخای تر سره کړی بل ورځ نومره خپل کورنې د چولګي تراوري زبې ان شاء الله چې ستاسي کورنې دنده وګورم نو کورنوساکونکو د غو زموږ د نن ورځې لپاره تربیه چې ستاسي په چو پړ کې زریګم او تاسو ته نو وی لپاره درسوم تاسو ټول په لوي بخون کی دي بل درس د پیلوړان دي لنډه د مخلو